Bismillahirrahmanirrahim. Dear viewers, Assalamu alaikum. په نننی ویډیو کې به موږ د نهم کلاس میتھمیټکس ایکسرسایز 1.2 کې کوېسچن نمبر 3 او 4 سال کوو. دې نه مخکې تاسو یو ریکویسټ دی که تاسو زما چینل باندې په اولني ځل باندې مهرباني وکړئ زما چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن هم ووهئ تاسو بیا د هر ویډیو نوټیفیکیشن راځي. او که تاسو د ویډیو خوښه راغله نو پلیز دا لایک کړئ او د خپل ملګرو سره شیر کړئ. سو لیټس سٹارټ دی ویډیو. Question number exercise 1.2 की question number 3 متساوي which of the following matrices are symmetric. نو دې نه مخکې تاسو ریکویسټ چې ما په سیمیټریک میټرکس څه ته وایي په هغې باندې الریډي ویډیو ساده کړله. زه به د هغې لینک په ډسکرپشن کې ورکړم، مهرباني وکړئ دې نه مخکې هغه وګورئ. تاسو ته بیا دې کوېسچن کې هېڅ قسمه مسله نه وي. خو اوس راځو بیا هغه سیمیټریک میټرکس د سیمیټریک میټرکس ډیفینیشن چې کوم دی دا ریکال کوو چې سیمیټریک میټرکس څه ته وایي. پرس کا زمون سره A زمون سره یو میټرکس دی. اوس دا A به زما سره کله سیمیټریک میټرکس چې کله ما په دې باندې ترانسپوز واخیستو او د دې نه پس دغه اوریجنل میټرکس راغی. یعنې د ترانسپوز اخیستو سره په دې میټرکس باندې هیڅ قسمه اثر ونه غورځېدو او پس هغه خپل اوریجنل میټرکس راغی. نو زه بیا د میټرکس A ته به سیم چې دا زموږ سره سیمیټریک دی او که واپس دغه میټرکس A رانغی نو زه به بیم چې دا زما سره نان سیمیټریک دی. نو اوس راځو اکسرسایز ته. نو په اکسرسایز کې زموږ سره کوېسچن نمبر 3 کې پارټ 1 به سال کوو. کوېسچن نمبر 3 کې پارټ 1 نو به موږ ولیکو سلوشن. دی نه پس بیا سینس ګیون دیټ ولیکو. نو بیا پارټ A نمبر زموږ سره څنګه دی پارټ 1 زموږ سره برابر دی د رو وایز 5 minus 7 minus 1 او 5. اوس به دې ترانسپوز معلوم کوم. ټیکنګ ترانسپوز بوث هینډ سایډ د دې میټرکس به ترانسپوز معلوم کوم. ټیکنګ ترانسپوز both hand side نو دلته به A power T راشي. رایټ هینډ سایډ ته به زموږ سره هم راشي 5 minus 7 minus 1 5 به راشي. په دې به هم T راشي. اوس موږ ترانسپوز اف میټرکس څه ته وایي په هغې باندې الریډي هم ما ویډیو سازه کړله. زه به د هغې لینک هم په ډسکرپشن کې ورکړم، مهرباني وکړئ تاسو هغه هم وګورئ. تاسو ته بیا په دې کې هېڅ قسمه څه مسله نه وي. نو په ترانسپوز کې موږ څنګه چل کوو چې فرست رو فرست کلم ته چینج کوو او سیکنډ رو سیکنډ کلم ته چینج کوو. یعنې ترانسپوز اف میټرکس زموږ سره داسې یو میټرکس چې په کې موږ کلمونه او روګان یو بل ته انټرچینج کوو. نو فرست رو په دې کې 5 او ماینس 7 دې نه فرست کلم ساز خونده به راشي 5 او ماینس 7. دغه شانته سیکنډ رو نه به سیکنډ کلم راشي نو ماینس 1 او 5 به راشي. اوس موږ وګورو د دې میټرکس او د دې او د اوریجنل میټرکس کمپیریزن وکړو. نو آیا دا دواړه برابر دي؟ دا دواړه برابر نه دي. which does not equal to matrix A. نو this implies that چې matrix A is not symmetric. پارت 2 به اوس سالکونو سلوشن به ولیکو. بیا به سینس ګیون دیټ ولیکو. سینس ګیون دیټ نه پس چې زموږ سره کوم کوېسچن یا هغه کوېسچن به ولیکو. نو زموږ سره B is equal to رو وایز minus 1 2 2 3 minus 1 2 2 3 2 by 2 میټرکس دی. اوس به دې ترانسپوز دوان طرف ته واخلو. ټیکنګ ترانسپوز both hand side دلته به راشي B power T is equal to B باندې به هم T ولګو، په دې میټرکس به هم T ولګو 2 2 او 3.
اوس به د دې میټرکس ترانسپوز میټرکس معلوم کړو نو فرست رو به په دې کې فرست کالم ته چینج دی به راشي -1 2 سیکنډ رو نه به سیکنډ کالم سره شي دی به راشي 2 3 اوس کوم د دې دوانو کمپیریزن وکړو دا دوانه یو شان ته دي دا واپس د څه برابر دی د میټرکس بی برابر دی this implies that b power t is equal to b transpose of t is equal to b نو دې څه مطلب شو چې matrix B is a symmetric ځکه چې د سیمیټریک ډیفینیشن دا چې کله موږ په یو میټرکس باندې ترانسپوز واخلو او د هغې نه واپس هغه اوریجنل میټرکس راشي. اوس پارت 3 له راځو. البته سلیوشن ولیکو بیا به سینس ګیون دیټ ولیکو. بیا به موږ C is equal to دریم part د question number 3 دا برابر دی د رو وایز 3 4 5 6 بیا به taking transpose both inside په بیا به transpose واخلو 3 4 5 6 به راشي نو دلته به C باندې T ولګو د مطلب transpose of matrix C او اوس به first row کالم ته چینج کو او سیکنډ رو به سیکنډ کالم ته چینج به راشي 3 4 او بیا به راشي 5 6 کوم دا وګورو دا د C برابر نه دی واپس دا د دې میټرکس برابر نه دی دې څه مطلب شو this implies that چې C does not equal C transpose does not equal to C دې څه مطلب شو چې C is not a symmetric matrix چې زموږ سره C symmetric matrix نه دی. پارت اوس راځو اخرنی پارت دی زموږ سره په کوېسچن نمبر 3 کې اخرنی پارت دی 4 نمبر سلیوشن به ولیکو بیا به سینس ګیون دیټ ولیکو D is equal to row wise 1 2 3 4 5 6 تو ګورو چې دا سیمیټریک دی کنه دوه ټوله په سواخلو ترانسپوز واخلو نو په دې بم ټی ولګو دې مطلب وي چې ترانسپوز اف میټرکس D او رائټ هند سایډ ته به هم ترانسپوز واخلو او چې دلته د ټی ختمو فرست رو به فرست کالم ته چینج شي نو 1 2 3 به راشي سیکنډ به سیکنډ رو به سیکنډ کالم ته چینج شي نو 4 5 6 به راشي که وګورو دا واپس د ډي برابر نه دی نو this implies that چې ډي ترانسپوز د ډي برابر نشو so D is not a symmetric matrix دی زموږ سره سیمیټریک میټرکس نشو. اوس راځو کوېسچن نمبر 4 کوېسچن نمبر 4 موږ ته څه وایي which of the following matrices are skew-symmetric په لاندیني کې کوم میټریسز زموږ سره skew-symmetric دي نو اوس skew-symmetric میټرکس ته په دې باندې ما بیا ځان له ویډیو سره کړی زه به د هغې لینک په ډسکرپشن کې ورکړم تاسو هغه وګورئ خو دلته بیا موږ هم ډیفینیشن ریپیټ کوو نو راځو اوس پکې کوېسچن نمبر 1 له پارت 4 کې کوېسچن نمبر 1 له نو هغه میټرکس زموږ سره A is equal to 0 4 minus 4 0 بیا به څه واخلو ترانسپوز به واخلو دوه ټپ ته ترانسپوز واخلو نو بیا به څه وکړو دا فرست رو به فرست کالم ته چینج کړو په نیکسټ سټپ کې او سیکنډ رو به سیکنډ کالم ته چینج کړو دې نه به راشي 0 دا فرست رو به فرست کالم ته چینج کړو دې نه به راشي 0 4 سیکنډ رو به سیکنډ کالم ته چینج کړو بیا به راشي -4 0 بیا به ترې ماینس کامن واخلو چې کله ماینس کامن اخلو دننه به زموږ سره ساینسي کېږي دا به چینج کېږي د ماینس نه به پلس راځي د پلس نه به ماینس راځي نو دا
د 0 سره که ماینس لګي او کنه لري سم مثلا نه کې د نه ځکه چې واپس 0 راځي 0 په خپل ځای راغی دا به -4 دی نه پلس 4 سره شي دا پلس 4 نه -4 سره شي دا 0 په خپل ځای باندې راغی اوس به وګورو چې آیا دا میټرکس د ګیون میټرکس A برابر دی کنه کوم د څه کمپیریزن کو نو ګورئ دلته 0 دی دلته 0 دلته 4 دی دلته 4 دلته -4 دی دلته -4 دلته 0 دلته 0 دی نو څه مطلب شو دا دوه خپل مینس کې برابر شو نو نیکسټ سټپ کې بس چلو A transpose په خپل ځای ماینس په خپل ځای او دې په ځای به څه ولګي میټرکس A به ولګي نو کنډیشن یې سټیسفای کو چې A transpose د -8 برابر شو دا زوم سره د څه مطلب شو چې A زوم سره سکیو سیمیټریک میټرکس شو اوس راځو پارت 2 لا نو پارت 2 کې دغه طریقه ډول به سو لیکو سنس ګیون دی ټول کې به ځان ته کم میټرکس یا میټرکس به ولیکو دا غینه پس بس چلو کو ترانسپوز به دوان ټپ ته واخلو بیا بس چلو کو فرست رو به فرست کلم ته چینج کو سیکنډ رو به سیکنډ کلم ته دا زم سره فرست رو دا R1 دینه به C1 دا به C1 ته چینج شي او دغه شانته دا زم سره R2 دا به څه ته چینج شي C2 ته به چینج شي بیا به تی ماینس کامان واخلو چې کله ماینس کامان واخلو دنه مثالونه چینج کیږي نو زوم سره دا ماینس اول به 0 راشي بیا به زوم سره شي د -5 نه +5 سره شي دا +5 نه بس سره شي -5 بس شي 0 په خپل ځای راغی اوس به دې کمپیریزن د دې میټرکس وکړو دا دوه خپل مینس کې بیا برابر دي نو ګوره B ترانسپوز په خپل ځای باندې راغی نیکسټ سټپ کې ماینس په هم په خپل ځای راغی د په ځای به څه ولګو B به ولګو نو زوم سره کنډیشن سټیسفای کو چې B ترانسپوز د ماینس ټایم اپ اوریجنل میټرکس B برابر دی لہذا دا زوم څه شو سکیو سیمیټریک میټرکس شو اوس راځو پارت 3 لا پارت 3 زوم څه برابر دی C is equal to رو وایس 0 7 plus 7 بیا 0 7 بیا به ترانسپوز واخلو فرست رو به فرست کالم ته چینج شي سیکنډ رو به سیکنډ کالم ته چینج شي بیا به څه واخلو ماینس به تی کامان واخلو دا ماینس دا +7 دی دا -7 شي دا +7 دی او دا -7 دی ان دینه به -7 ده چې ځکه چې ماینس هم تی کامان غسه دی اوس کوم د دې کمپیریزن کو دا د دې میټرکس برابر نه دی چې برابر نه دی نو ته ماینس ولګو د ماینس نو C ترانسپوز برابر نشو د چا د -C برابر نشو نو دې څه مطلب شو چې د C زوم سکیو سیمیټریک میټرکس نه دی اوس راځو اخرنی فارمولا D is equal to رو وایس 0 -3 -2 3 0 -1 2 1 0 بیا به ترانسپوز وان ټپ ته واخلو دلته به DT په خپل ځای شي ترانسپوز اپ میټرکس D په خپل ته به رائټ هند سایډ دا زوم سره فرست رو دا R1 نو دینه به C1 ساسکو دینه به C1 ساسکو دغه شانته دا زموږ سره R2 ده دینه بس اساس کو C2 مطلب کالم 2 به اساس کو دغه شانته دا زموږ سره R3 ده دینه بس اساس کو C3 به اساس کو اوس به ماینس کامن واخلو چې کله ماینس کامن واخلو دنه به ساين چینج زوم سبا دا راشي اوس موږ دا د D برابر دی چې D برابر دی ماینس په خپل ځای او د په ځای به D ولګي نو کنډیشن سټیسفای کو لہذا زوم سره D زوم سره شو سکیو سیمیټریک میټرکس شو ثانک یو سو مچ فار واچینګ دی ویډیو